ورغه او جادو راته را یاد شو. اړنده بړنده په سور کمر کې ځوړنده د ډنډې ټوپۍ. دته ګوره ګوره په ګاډي جرنالیسټ راغی وای چې نن سفر مینه د پیسو شو خبره ټوله د خرچو شو پتہ زمانہ کی بس دار چا د خندا دے پتہ زمانہ کی بس دار چا د خندا دے غریب تبا دے گیمو کو نماړه دا خدای غریب دې جنډي پیسې وسره نشته تا خو کی بچا دوه باندې ټوپې پیدا کړ وس دلم یو جان دا پیدا کړ غریب تبا دے غریب تبا دے اړنده بړنده په سور کمر کې ځوړنده په لاس کې جنډه ورکوللا جنډه ورکا تبا دے غریب الله تعالی دې عزت وکړه د جنډې پیسې را سره نه وي. پاکستان زنده باد.